لاره اختر هم راغی والله بچه رښتیا چې اختر هم راغی لاس مې ونیسه در پورته مې کوي بچیه داسې به وکړې که نه چې ښار ته به لاړ شي او دا د روژه مات لپاره به لږ سامان راوړې نو اختر هم را روان دی له خیر سره دا اختر د خدای داسې اختر کې چې د خلکو د خوشحالۍ اختر وي او د سولې د امن اختر وي کلچې به هم راوړې میټایګانې به راوړې او له خیر سره بادام او دا پیسته دا شیونه به راوړې بس نو د اختر په ورځ باندې بیا دوکانونه بند دي که نه دا خپل خپلوان به راځي چایونه به وي کورمې به وي پلونه به وي د زیړ غوړي به وي زه به چې ته لاړ شه ښه خو پلاره زما خو داسې کار به وکړي که نه چې ما ته به بیا ځانګړې منډۍ راکړي ښه صحیح ده صحیح ده صحیح ده بس دعاګانې کوه پلاره زه لاړم ښه جوب خرڅه غواړې درکوم یې اختر په ورځ درکوم له خیر سره ځه بس سمه ده پلاره زه لاړم ښه میټایګانې شیونه درنه هېر نه شي ښه نه هېرېږي نه هېرېږي وایم ګرام نه یې بچیه او د مونږ په وختونو کې ځواني به وه که نه لاسونه به م سره وو بس دوکانونو ته به لاړو پلار ته مې ویل چې کاکا ما ته د اختر خرچه راکړه هغې به پیسې راکړې بس هګۍ به وې ټنګه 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 هګۍ من جنګولې ملامت نه یې بچیه زه خدای دې مال شه نو له خیر سره خامخا به یې خرچه درکومه السلام علیکم اسد ګوله وعلیکم السلام اجي ګولې جګېږه تکلیف ده له خیر سره په خیر راغلی خلونګی دې امرانګه شوه ښې جوړې ملګري په ژوند دې برکت انډیوالان دې ښه دي خدای دې عمر راته وښه کښېنه له خیر سره ډېر ستړی شو لاره کې موټر نه و په پښو راغله اجي ګوله خامخا به ستړی ځکه چې روژه ورځ هم ده بس نو دغه ځینې کلیو ته موټر نه ځي په پښو به راغلی خو خیر ده دغه د روژه هم له خیر سره بس په تېرېدو ده اختر ته ورنږدې شوي یو ښه نو دا ووایه چې څنګه راغلې پېښه دې راوکړه والله اسدګله راغله ما وې اجلکۍ به له ځان سره بوځم د اختر شپې ورځې دي نو کور کې راته ووایي چې لاړ شه هغه اجلکۍ راوله اختر راغی نو خامخا نو د دې نه هم خلاصون نشته هغه به ځان سره بوځم اجي ګوله وایم چې بېشکه وله آفرین دې په تا دی چا سندره ویل دی وایي چې خلک اختر ته خویندې بیایي او بې وروره خویندې سنډلي ته ناستې دي نه خامخا خویندې خو د خدای چا خړې نه کي اخترونه دي او بله دا خبره ده اجي ګوله چې زما بچی هم ښار ته تللی دی نه دی راغلی نو دا به څنګه شي نو که زه اجازه ورکړم نو څه دې ووایي بچی دی نو چې زوی دې نشته نو خو ته خو د کور مشر یې وسړیه ته چې ووایې زوی به دې په دې کې څه وایي جلکۍ د ځان سره به یې بوځم نو ته اجازه وکړې هېڅ خبره هم نشته اجي ګوله وایم چې زما او ستا ځواني لاړه او وختونه تېر شول اوس داسې زمانه ده چې زوی به د پلار خبره نه مني او پلار به د زوی خبره مني ښه بچیه ښه بچیه خو زه اوس هم ځوان یم له خیر سره بس جینکۍ ته ووایه چې کلي تیار کړي وا جینۍ کلي تیار کړه له خیر سره کاکا دې راغلی دی اختر دی ورسره ځه بچي سره به زه کش کوم له خیر سره ځه لاړ شه خدای دې خوشحاله لري امین راځه نو په اختر کې بیا راګرځه له خیر سره دا زیړ غوړي به وخورو خدای خوښه وه انشاءالله په مخ دې ښه اجي ګوله په مخ دې ښه په مخ دې ښه نو اجیګه سلام علیکم وعلیکم السلام زوی ستړی ماشي جوړې ښې تکړه یې ښه جوړې چې ژوندی مې ولیدې ښه جوړې ته مې ژوندی ولیدې څنګه یې روژې سره څنګه شکر الحمدلله ته څنګه یې ته ښه یې جوړې الحمدلله چېرې روان یې زنانه هم در سره ده نو خو ما وې لاړم تاسو کره لاړم ما وې هغه جلکۍ مې ځان سره راوسته د اختر شپې ورځې دي ما چې بوبی زما کور ته زما مېرمن یادوي و کور دی ولې بوځې ولې دا وخت خو خلک خویندې لوڼه خو کور ته بیایي که نه د اختر په شپه ورځو کې داسې ښه دې په دې خپله لور باندې زړه وسو هغه وخت دې په ما باندې زړه نه سو کله هغه زیات ولور دې چا اخیستو او اوس د خپلې لور غم درغی ګوره زویه داسې مه کوه لاړه دې شي راسره نو څه کور نه قطعا نشي در سره تللی دا خبره چې بیا ونه کړي نو ولې نه ځکه نشي در سره تللی چې هغه ورځ چې تا له ما څخه 5-6 لکه افغانۍ ولور اخیسته 1 پنډه پیسې دې واخیستې هلته دې په ما باندې زړه نه سو
اوس دې په دې خپل لور باندې زړه اوسې چې ما سره دې کور ته لاړ شي قطعا نشي در سره تللی ګورزی جان د خدای دا څه کوي ولې وان سیده ځه په دې لاره تیار را به سره سیده ځه وان سیده ځه دې ته حاجت نشته ګوره سیده زری په دې لاره وان چې سیده ځه وان چې په دې لاره سیده ځه کنه سیده ځه ځه راځه را بس راځه کاش که د نفس مې نه وای منلی زیات ولور مې د دې ظلمي نه وای اخیستی نو ولې به زه اوس د دې د زور سره مخامخ کېدم که په اسلامي طریقه مې د ده سره چلن کړی وای نو هېڅ خبره به م نه وله پلار السلام علیکم وعلیکم سلام بچی بخیر خیر اوسې پلار جوړې ښې بخیر بچی زنانه څوک وه د حاجي کاکا لور وه که نه جمیله وه او ته څنګه راغله خو اوس یې پلار راغلی و که نه اختر ته یې بوتله ما را وګرځوله ما تا څنګه را وګرځوله تا را وګرځوله خو نن سبا اختر دی که نه اختر خدای پلاره خو د دې پلار زه ډېر سخت ځورولی یم 6 لکه افغانۍ ولور رانه اخیستی دی نیستی ته یې خیالي و پرېږده چې نن یې د پلار په دې اختر په دې مبارکو شپو کې وځورم ای بچی وایم چې هره ښځه حق لري بیا د پلار خبره ته نه منې چې ما اجازه ورکړه او ته ورته وایې چې ما ځه پلار خبره منم پلاره خبره دا ده چې په دې زړه باندې مې اور بلېږي پرېږده چې د پلار یې په دې اختر کې وسوځېږي او او بچی همدا خبره خو ده پټي مې ورته خرڅ کړل ځمکه مې ورته خرڅه کړه ښه کار یې ونه کړو خو د موږ سره دا کار نه ښیي موږ به یې داسې کړي نه وای پلاره ډېر ښه پوهېږم خو مطلب مې دا دی چې دا نور پلاران داسې ونه کړي های پلاره خدای خو دې ښې ورځې نه وساته یو خو د خسرګنۍ راته نستمنه کړه زیات ولور دې واخیستو او بل د زما ژوند خبرې کړو ټول عمر په دغه دوغښ کې تېرومه او که تا زیات ولور اخیستی نه وای زما ژوند به ولې داسې د خاورو سره خاورې وای د خلکو خویندې په کورونو کې اختر تېروي او زه په پردي کور کې یم